فرس نه یمه چې ځان سره بوتان ساتمه مه مې تصویر ساته او نه دې تصویران ساتمه هسې د مینې نه ملګري راته پیر ووایي زه هغه پیر نه یم چې ځان له مریدان ساتمه دا یو عادت مې فکرمنده د ځان ډېر خوښیږي ملګري کم ساتم خو شکر دی نران ساتمه سلامونه احترامات او ډېره زیاته مینه د دغه شعرونو نه به هم تاسو ته اندازه شوي وي چې د غاښلي بسم الله فکرمند صاحب تر څنګ ناست یم څوک چې په سوشل میډیا باندې یو خپل نوم لري او په دې زه خوشحاله شم چې دا د خیبر له سیمې دی نو فکرمند صاحب په خیر راغلی ستړي مه شي هرکلی درته وایم ډېره زیاته مننه سیال صاحب د تاسو چې په دومره ګوړو وریځو کې په داسې باراني موسم کې دومره لرې نه راغلی مونږ کلي ته د پښتو د خدمت په لړ کې دا پروګرام ریکارډ کوي نو تاسو ډېره زیاته مننه سمه ډېره زیاته مننه او مینه هم او زیاتره په سونو مرکې به ملګرو سره تاسو کړي وي نو هغه کې به د ستاسو پیژندګلو هم پته لګېدلي وي چې ستاسو د کوم زیږي او د کومې سیمې سره تعلق ساتئ څومره کلامونه مو لیکلي دي شاعري مو د کله نه شروع کړې ده خو زه به درته دومره ووایم چې څومره فنکارانو به د ستا کلامونه ویلي وي مننه سیال صاحب یاره که زه دا ووایم چې څومره فنکارانو ویلي دي دا خو به ماته لږه مشکله داسې شي چې ما نه دي شمارلی یا ماته اندازه نشته خو کم چې تر ما را رسېدلي دي 15 خو به وي ډېره ښه خبره ده او د ستاسو شاعري ښکلي ده که نه نو ځکه فنکاران وایي هم اوس په ملګرو سره څه شریکوئ ملګرو سره به څه شعرونه شریک کړو د غزل چې په زه د لاس خلاص کړم او ستا غاړې ته به یې دا واچوم سیال صاحب ته اکثر خپله رومان ډېر خوښوي ستا دپاره به دا د رومان څو شعرونه چې بدحال کې وه زړګیه نن غرمه په تناره بدحال کې وه زړګیه نن غرمه په تناره لت پت وه د خولو نه تک کسره په تناره بدحال کې وه زړګیه نن غرمه په تناره لت پت وه د خولو نه تک کسره په تناره د زوره به زه دلته مات را مات شوم په ملا کې ډوډۍ پسې چې هغه ماتېده په تناره د زوره به زه دلته مات را مات شوم په ملا کې ډوډۍ پسې چې هغه ماتېده په تناره دعا وکړه خیرې وي خدای خبره اورېدې نه شوې دعا وکړه خیرې وي خدای خبره اورېدې نه شوې د ځان سره مغروره بوږنېده په تناره دعا وکړه خیرې وي خدای خبره اورېدې نه شوې د ځان سره مغروره بوږنېده په تناره هغه د چا په سوچ کې وه هغه دنیا کې نه وه هغه د چا په سوچ کې وه هغه دنیا کې نه وه دا ځکه خو مړۍ ترې نه لوېده په تناره هغه د چا په سوچ کې وه هغه دنیا کې نه وه دا ځکه خو مړۍ ترې نه لوېده په تناره گزار می چې پرې وکړو د غوسې نه داسې سره شوه لیده شوه د لمبې سره لمبه په تناره گزار می چې پرې وکړو د غوسې نه داسې سره شوه لیده شوه د لمبې سره لمبه په تناره له دې ویرې چې مینه رسوا نشي فکرمنده له دې ویرې چې مینه رسوا نشي فکرمنده په تا پسې به پټه جړېده په تناره بدحال کې وه زړګیه نن غرمه په تناره لت پت و د خولو نه تک کسره په تناره مننه بل څه غزل شعرونه به سره شریک کم چې جانان سره بس نوره زدبازي کول پکار دی جانان سره بس نوره زدبازي کول پکار دی د بنګو د لوګي سره یاري کول پکار دی نصیب به د هم نشي زمانه جدا کړو رکیب پسې ریباره جاسوسي کول پکار دی نصیب به د هم نشي زمانه جدا کړو رکیب پسې ریباره جاسوسي کول پکار دی منم چې په غزل کې د پیزوان ذکر هم خوند کړي منم چې په غزل کې د پیزوان ذکر هم خوند کړي پرچار خو په غزل کې د بنګړي کول پکار دی ته هم خپل داستغه لهجه پرې د زما یار او منم چې مال هم لګ نرمي کول پکار دی ته هم خپل داستغه لهجه پرې د زما یار منم چې مال هم لګ نرمي کول پکار دی
مقطع اول دو چې نن پاتې شو زمانه د رقیب په خوله رانغلو نن پاتې شو زمانه د رقیب په خوله رانغلو نن مال فکرمند خودکشي کول پکار دی مقطع ثانی دا چې میندې کړو په ځان فکرمند لاړو لیونی شو میندې کړو په ځان فکرمند لاړو لیونی شو تراشه اوس غم د لیوني کول پکار دی جانان سره بس نوره زدبازي کول پکار دی د بنګو د لوګي سره یاري کول پکار دی. ډېر خوندور فکرمند صاحب ستاسو کې دغه یو کمال هم دی چې ستاسو اکثر داسې نوي کافیې راوړئ چې هغه موږ ته علم نه وي ستاسو پکې ډېرې ښکلې کافیې راوړي دي او خوندور غزل و ډېر دا مننه بس یال صاحب دا خو د پښتو دا څو تورې دي بس اخوا دېخوا کول دي شاعري څه ده خو هغه چا خبره بس هغه د خیال جامې ور اچول دي زه ګورم یو غزل د بل که مخې له مې راغو زما د تمام عمر سره سمه ګورم رمه زما د تمام عمر سره سمه ګورم رمه ما پرېږده په کلار د جانان غمه ګورم رمه رقیب ته دې ورکړي وو لاسونو کې لاسونه و ما ولیدې پرون کور ته راتلمه ګورم رمه رقیب ته دې ورکړي وو لاسونو کې لاسونه ما ولیدې پرون کور ته راتلمه ګورم رمه سفر ته د عربو روانېږم یو ځل راشه او بیا ډېره موده پس واپس راځمه ګورم رمه سفر ته د عربو روانېږم یو ځل راشه بیا ډېره موده پس واپس راځمه ګورم رمه د خدای نه ویریږه د اختر په ورځ خو راشه د خدای نه ویریږه د اختر په ورځ خو راشه د ډېرو بهانو ډکه صنمه ګورم رمه خولې د زنګدن مې په تندي شولې راماتې خو رانغلې د سوي زړه مرهمه ګورم رمه خولې د زنګدن مې په تندي شولې راماتې خو رانغلې د سوي زړه مرهمه ګورم رمه همیش د پاره زه فکرمند مرمه یو ځل راشه همیش د پاره زه فکرمند مرمه یو ځل راشه ظالم لالی مرمه ګورم رمه زما د تمام عمر سره سمه ګورم رمه و ما پرېږده په کلار د جانان غمه ګورم رمه داسې د ګیر کړم د خلاصي په پته نه پوهېږم داسې د ګیر کړم د خلاصي په پته نه پوهېږم سرګردان شوی یم بیخي په پته نه پوهېږم ما د یو چا په بېلتانه کې خپل آغوش بایللی راته ولاړ دی خپل پردي په پته نه پوهېږم ما د یو چا په بېلتانه کې خپل آغوش بایللی راته ولاړ دی خپل پردي په پته نه پوهېږم او چغې سورې مې آسماني مخلوق ته ورسېدې او صنم زما په غېږ کې مري په پته نه پوهېږم چغې سورې مې آسماني مخلوق ته ورسېدې صنم زما په غېږ کې مري په پته نه پوهېږم او دا شعر د ټولو مسافرو ته ډالۍ وي چې د سفر غوټه مې په لاس کې د اوتر ولاړ یم د سفر غوټه مې په لاس کې د اوتر ولاړ یم راپورې ونښتل بچي په پته نه پوهېږم د سفر غوټه مې په لاس کې د اوتر ولاړ یم راپورې ونښتل بچي په پته نه پوهېږم او سیرې ګریوان لکه پاګل د یار کوڅه کې ګرځم بنګ مې وهلی دي ساکي په پته نه پوهېږم سیرې ګریوان لکه پاګل د یار کوڅه کې ګرځم بنګ مې وهلی دي ساکي په پته نه پوهېږم خدای خبر بیا ور باندې چا ظلم زیاتی کړی دی خدای خبر بیا ور باندې چا ظلم زیاتی کړی دی فکرمند سر تندی وهي په پته نه پوهېږم او داسې ګیر کړم د خلاصي په پته نه پوهېږم سرګردان شوی یم بیخي په پته نه پوهېږم ما بیا یوه اندېښنه د وسوسو سړي له ورکړه ما بیا یوه اندېښنه د وسوسو سړي له ورکړه واده مې نن په تلو کې د راتلو سړي له ورکړه او دا تنو څنګه پلار یې مړه ړوند یې که پاګل یې او دا لور خو دې بې لاسو بې خپو سړي له ورکړه دا تنو څنګه پلار یې مړه ړوند یې که پاګل یې دا لور خو دې بې لاسو بې خپو سړي له ورکړه او نو ته به خدای ته نه مخ کېږې نه به مرې که څنګه ترجیح دې په غریب چې د پیسو سړي له ورکړه ته به خدای ته نه مخ کېږې نه به مرې که څنګه ترجیح دې په غریب چې د پیسو سړي له ورکړه او سبا له چې جرګه کې په ناحقه هم قسم خوري
سباله چې جرګه کې پناه کوم قسم خوري د خان لور خو یې ځکه د جرګو سړی له ورکړه سباله چې جرګه کې پناه کوم قسم خوري د خان لور خو یې ځکه د جرګو سړی له ورکړه او دا شعر دی یو چاته ډالۍ وي چې تر مرګه به مې دا خپله خطا خوري فکرمنده تر مرګه به مې دا خپله خطا خوري فکرمنده او د زړه وینه مې ډېره بې پښتو سړي له ورکړه تر مرګه به مې دا خپله خطا خوري فکرمنده د زړه وینه مې ډېره بې پښتو سړي له ورکړه او ما بیا یوه اندېښنه د وسوسو سړي له ورکړه او واده مې نن په تلو کې د راتلو سړي له ورکړه فکرمند صاحب خدای دې وکړي چې ستاسو دغه شعر هغه چاته ورسي چاته مو چې ډالۍ کو امین او هغه پې عمل هم وکړي رسي انشاءالله الله دې ور ورسوي ډېره مننه فکرمند صاحب او خوند یې وکړو او انشاءالله موږ بیا هم راځو بیا به هم راځو د ستاسو ناستي دنیا مننه ډېره زیاته مننه د تاسو د راتګ په دومره ګوړو وریځو کې په دومره سخت موسم کې د ما خواله راتګ دا زما دپاره د فخر خبره ده الله مو آباد لره ډېره زیاته مننه تشکر خوشحاله شي